داود مونږه زما پلار چې هم هغه هم احمدي نیمګر و هغه به هم دا د تودې دا اور دا کار کو دا لواري به یې کوله اوس هغه پرېوتې دی مونږ هم ماشاءالله د دې خپل دکان سره د دې خپل کار سره خپله مینه او په شوق دي کوو الله پاک پکې غریزه او روزي راکوي.